بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلام. پخوانی ولسمشر احمد کرزی هغه سیره چې لا هم د افغانستان په سیاستونو کې فعال او اغیزمنه بریښي، خو د دې اظهارات وخت نا وخت د دې لامل شوي دي چې د جنجالي موضوعاتو په توګه د سیاسي مباحثو مجالسو او همدارنګه د رسنیو سره ټکې وګرځي. د ده د اظهاراتو څخه یا هغه څه چې دی د وضعیت څخه تعریفوي بېلابېل تعبیرونه کېږي. دی هڅه کوي حکومت وننګوي، دی هڅه کوي ځان ته برات ورکړي، او یا دی تر نورو پر وضعیت ډېر ښه پوهېږي او وضعیت ښه تعریفولی سي. تجربه یې دغه ورته وایي چې دغسې یو څه ووایي، او دغه رنګه ډېر نور داسې موضوعات شته چې د ده د هر اظهاراتو څخه وروسته د خلکو په خوله راځي. مو غوښتل دغه مسایل لا زیات روښانه کړو، نو له خپله ښاغلي کرزي سره ځانګړې مرکه مو ترتیب کړه. کرزي صاحب، کور ودان چې وخت مو راکړ. د پیل پوښتنه، سیاست کوئ اوس؟ نه. امکان نه لري چې د تاسو ورځنۍ ناستې وګورو، ستاسو شاوخوا ته کسان وګورو، ستاسو اظهارات وګورو، او یوازې دا یو ټولنیز فعالیت وګڼو؟ دا خو سیاست دی. نه، دا سیاست نه دی. وطن ساتنه د وطن په باب، د ښېګڼې په باب، د امن او سولې په باب هڅه، کوشش، هلې ځلې، دا سیاست نه دی. دا انساني ارزښت او غوښتنه ده. که موږ تاسو د خپل کور د جوړېدو لپاره او د امن لپاره هڅه کوو، دا انساني هڅه ده، دا کوشش دی. سیاست هغه دی چې د چوکۍ حاصلولو دپاره یا د ګوند جوړولو دپاره یا د مقام رسېدو دپاره سړی کار وکړي، هغه زه نه کوم. یعنې کرزی صاحب نور یو سیاستمدار نه دی؟ سیاستمدار زه پخوا هم نه وم، اوس به نه یم. هلته هم یو عام سړی یم، دلته هم یو عام سړی یم، خو د دې وطن اوسېدونکی یم. د افغانستان یم، افغان یم، د لیمې کور دی، د لیمې بچان دي. غواړم چې دا زما کور ارام اوسېږي، زما بچان ارام اوسېږي، او په دې خپله خاوره کې په کراري د خپل وطنوالو سره چې د ټولو مشترک کور دي، دا زموږ کور، په دې کې ارام ژوند وکړم. دا مې انساني حق دی، او د خپل انساني حق دپاره هڅه کوم، کوشش کوم. تقن هیڅ دا ځل داسې یو ځل نه دی پېښ شوی چې تاسې د تر هغې وروسته چې ولسمشرۍ څخه راغلی، یعنې پرېمښوده، تاسو د سټیج ته یا دریځ ته راغلي واوسئ، تاسو د مایک تر شا درېدلي واوسئ، یا تاسو د مرکه کړي وي، او د هغې سره جوخت عکس العملونه نه وي راپارېدلي، غبرګونونه نه وي راپارېدلي، مثبت منفي. یعنې ستاسو هره خبره یا مثبت یا منفي ولا یو جنجال زېږوي. تاسو کوشش کوئ چې حکومت وننګوئ، د حکومت فعالیتونه او د امریکایانو حضور وننګوئ، یا وضعیت څخه مو تعریف متفاوت دی؟ تعریف ډېر متفاوت دی، تعریف شدیدا متفاوت. ما پر کوم مسایل خبر کړم؟ یو، ملکي تلفات دي، بمباری دي، زندانونه دي، د تروریزم په مقابل کې د امریکایانو دوه ګونی چلند دی، منافقت دی، او د منافقت اعمال دي. کله چې رئیس جمهور وم هم یې پر دې خبرې کړي، تر ریاست جمهوري وروسته مې هم پر دې خبرې. دا سیاسي مسایل نه دي، دا زموږ د ملت مسایل دي، ملي مسایل دي، زموږ د ژوندانه مسایل دي. کله نه پرده پوه شوي؟ یعنی امریکا دا خو منه یې کرزی صاحب چې امریکایان اوږدمهال استراتیژي لري، زر تغییر نه کوي. داسې نه دی چې دوه کاله درې کاله مخکې یو رقم. کله نه پوه شوي چې امریکایان دغسې دي لکه چې نن کوم تعریف ترې لري؟ کله نه، کوم کال نه؟ کرار کرار په 2005 کال کې، 2005 شپږم کال، کله چې امریکایانو کوشش وکړي چې پر موږ دا ومني چې زموږ د تریاکو پر مځکو دوی کیمیایي مواد استعمال کړي، اوله شخړه هلته شروع شول. د دې سره اوله شخړه، ډېره شدیده شخړه شروع شول، چې په ننګرهار او په بدخشان دوی په پټه کیمیایي مواد پاشلي وه، او هلته زه د دوی سره ټکر شولم. د امریکې د سفیر چې هغه وخت راغلی خلیلزاد، او د انګریز د سفیر سره چې یو مېرمنې سفیر و، دا ټکر اول هلته پیر شو. بیا دغسې د ملکي تلفاتو، د دوی د بمبارۍ کیسه وه، چې پر هغه ډېر شدید ټکر پیښ شو، ډېر شدید اختلافات پیښ شو. تاسو واورېدل چې ما پاک څه ولې زه چې څومره شاهد یم، اکثرا 2009 کال نه، 2006
سو دسی بمباری وس ولې چې هغه وخت کې تاسو خبر ګنو خو د لومړنۍ بمباری په هرات کې نه وسوش په ژوند کال نه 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 مطمئنه سي بيخي مطمئنه م هیڅ کلمه د امریکانو نه ابدا نه ابدا نه ابدا 2000 په ژوند کال کې چې په بمباری وسره اول اعلان زما علني اعلان د امریکا په مقابل کې اخبارو کټنګول استار سره پاتې په 2000 په ژوند کال کې وسو دوبه 2000 په ژوند کال بیا نو دا هغه په خوا د وزر شپږم اوم اته دا غسی تر پای پورې بیا د زندان خبرې رامنځته شوې چې دوی بندیخانې وي بیا د دوی شخصي امنیتي کمپنۍ خبرې رامنځته شوې بیا د نور مسله یعنې د امریکې پر اعمالو انتقاد شروع شو په هغه زمان کې خو د دوی د سیاست په ایسه کې مله پوه نه درلود چې د دوی سیاسي چلند څه دی آیا دوی رښتیا د تروریزم په مقابل کې مجاهدینې ته راغلي او کدا یو وسیله د دې په لاس کې ده نو دا کې به روشنايي کرا کرا مسترالي به نو په هم سالم د دې سره باشه کله نو امریکایان پوسول چې تاسو ورسره تقابل کیه سي دغه څه درته معلوم دي دوی په ډیر ژر پوسول دي چې اول ټکر زموږ د دې پر کیمیاوي مواد په شولو باندې شروع سیس پر خاره هل ته دې پوسول چې دا سړی پر ملي مسالې د افغانستان په مقابل کې را تدریجي او د هغه نه بیا هم زما تخریب شروع کی او هم زما پاکل نور څه کوښښونه چې دوی په واسه کې باغی وو تاسو توان تر امریکانو زیات و چې هغه یې سربېره پر دې چې پویدل چې تقابل کې اسه سره بیا يم شاوخوا اته کال نور هم پری خو دې کد 2000 شپږم کال نو په 2000 نه هم کال کې کوښښ وکړي چې ما ناکام کې خو دوی ناکام وسو تر امریکانو ساز زور بارو د افغانستان د ملت زور پر بالا وو او امکانات خو کافی ټول د امریکانو امکانات د دوی خو ملي زور زبر ما دلیل په وزر نام کار انتخابات کې دوی خپل مرام ته ونه رسیدل امریکایان باسي امریکایانو تیره هفته پر افغانستان د دنیا تر ټولو ستر بم چې دوی جوړ کړی وو امکان کړی نه وو په موږ استعمال کړي چې دوی په خپله د ټولو بمو مور ورته وایي موږ د مور خطاب دی بم ته نه کوو مور موږ ته یو عزیز مهربان موجود دی موږ دې ته د امریکې تر ټولو ستر بم خطاب کوو دا پر موږ استعمال کړي د دې بم استعمال دا ثابته کړې چې امریکا د افغانستان څخه د خپل ازمایشګاه په توګه د لابراتوار په توګه استفاده کوي او زموږ خاوره دوی ته د امتحانو خاوره ده د ازمایښتونو خاوره ده د دې په اخوا زما وجدان دا اجازه نه راکړي چې د امریکې حضور په افغانستان کې ومنم د افغانستان د ګټې لپاره یې ومنم دا ګټه د دوی په حضور کې زه د افغانستان لپاره پاله نه وینم کله چې ما شک پکې درلود هلته مې د افغانستان ملت په لویه جرګه کې د امن په لویه جرګه کې د افغانستان ملت وویل چې د افغانستان عزیز ملت ورونو خویندو امریکې ته امنیتي قرارداد مه ورکوئ شک پر لرم چې دوی به موږ ته سوله را نه ولي اول د سولې ضمانت ځینې واخلي او د پاکستان په باب د رابطې او د چلن ضمانت ځینې واخلي بیا اډې ورکړي هلته مې دا غږ وکړي چون شک مې درلود تېره ورځ چې مې غږ وکړي چې ووزه دلته مې هغه شک په یقین بدل شو نو مې دا غږ وکړي یعنې دا شک مو هغه وخت کې چې ولسمشر ویلا په یقین نه و بدل شوی نه په دې دلیل مې وویل چې د سولې ضمانت دي وکړي بیا به اډې ورکړو کې کړی وای ورکولې خو تاسې ولیدله چې تر امنیتي قرارداد وروسته تر هغه وروسته چې امریکې ته اډې ورکول سولې افغانستان لا ناامن شو لا بېچاره شو لا دربدره شو پرون په مزار شریف کې سپیر شو دا زموږ ځوانان دا ستاسو ځوانان دي اتیا کسان څنګه شهیدان شول د کومې لارې دا خلک راغلل تر هغه د مخ زموږ په چاسه بستر شفاخانه کې شهید داوتان په شفاخانه کې دا اچه نوي کسان څنګه شهیدان شول د کومې لارې دا ترستان راغله د چا په دسیسه راغله دلته د افغانانو قتل عام روان دي او لهذا دا زموږ وظیفه ده چې د دې مخه ونیسو په هره توګه چې وي دا به ښه وي چې تاسې یوه واضح خبره ولرئ چې دا څوک تر دې ځایه رسوي د دغه جګړې مدیر څوک دی دغه جګړه چې چار سر بسر کې لمو قرباني واخیسته دغه جګړه چې مزار کې لمو صدقه جفار لازم نه تر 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 تر
تر حق بم رسته چې امریکای پر موږ استعمال کی زما دا یقین دی چې داعش او افراطیت د امریکای وسیله ده. مطمئنه یم. او طالب؟ طالب حق طالب چې افغان دی زموږ د خاورې دی، هغه ته دا خطاب کوم چې وروره دا جنگ چې ته کوې د امریکای د ایستو دپاره دا امریکای ته زمینه برابروي، ځای برابروي د استفادې او د امریکای د نظامي حضور. که رښتیا غواړي چې امریکا د افغانستان څخه ووځي یا اصلاح سي هر څه چې غواړي، نو راسه سولې ته جنگ بند کړه. جنگ د امریکا وسیله ده او طالب د افغانانو وسیله ده طالب طالب که جنگ کوي د امریکای دپاره زمینه برابروي. طالب باید دا جنگ ونه کړي، دا زمینه برابره نه کړي، بلکې طالب بهان باید راسي د افغانستان د ولس تر کښېني او په جرګه کې سره راغونډ سو. په جرګه کې به د افغانستان ولس د امریکای سره سوال وکړي تر څه کې په افغانستان په هماغه همدا صراحت مو چې داعش او امریکا اړیکه ویلې چې داعش د امریکا وسیله ده، طالب دی او که نه؟ په هماغه سره دا خبر نه کوم. طالب افغانان دي، داعش افغان نه دی. طالب افغان دی، داعش افغان نه دی. خو د پردو دپاره باید استعمال نه سي زموږ خپل افغان. که د پاکستان په دې کې لاس دی، که د امریکې په دې کې لاس دی، موږ افغانان باید په دې پوه سو چې موږ استعمالیږو. دا پرون چې زموږ اتیا کسه شهیدان سوه، یا ډېر ځینې وایي چې ډېر شهیدان سوي، دا ولې شهیدان سوه؟ دا چا شهیدان کړ په مزار شریف کې؟ دا کوم توان و چې راغی زموږ په قول اردو راننوتی؟ تر محافظینو تېر سوله، تر قرارګاو تېر سوله، تر نظام قراول تېر سوله. اول ته ولاړه او په سپینه ورځ زموږ په اډه کې چې نظامي اډه ده، د ټوپکو د وسلو اډه ده، هلته زموږ ځوانان شهیدان سول. دا څوک کوي؟ که تاسې دا ماته وایاست دا طالب دی یوازې، یعنی افغان دی، دا ابدا زه نه منم. که دا ماته وایي چې داعش راغی او شاه سربستر کې زموږ نرسانو ډاکټرانو مریضان زخمیان را شهیدان کړه، او دا داعش دی، او دا یو سړی راغلی دی په چپلکو په څیرو کالو کې او دا کار کړی، ابد یې نه منم. دا څه چې پېښ شوي دي دا د یو سترې استخباراتي دستګاه کارونه دي، دا زموږ د افغانانو نه دي. لهذا موږ باید نن دې نتیجې ته ورسېږو چې افغانان د یو سترې دسیسې قربانیان دي د پردو د اهدافو دپاره. موږ وژل کېږو تر څو پردي هغه اهداف ته ورسېږي. که دا اهداف د پاکستان دي، که دا اهداف د امریکې دي، دواړه د پردو دي. شاید چې د دوی مشترک وي، شاید چې بېل وي. اوس یې د امریکې ده ډېر پوښکې وینم. تر دغه بم وروسته، تر دې اټوم بم وروسته چې پر موږ یې ازمایش کوي، د امریکې لاس په دې تخریب کې د افغانستان واضح دي او وینه، او د امریکا به د خپل لاس لنډ کړي باله. او زموږ وظیفه ده چې لاس یې ور لنډ کړو، پرې نه شو. ستاسو هدف دغه چې تازه مو واضح کړ امریکایان باسي زغمه یې نه شي دغه وضعیت، د طالب هدف نه یې لاره، هدف او دا چې روسیې موده مخکې ویلې چې د طالب هدف معقول دی او حداقل له موږ سره دغه هدف مشترک دی، دا هیڅوک نه شي زغمی. یو مثلث جوړ شو، ښاغلی کرزی، طالبان، روسیه، درې واړه مشترک هدف تعقیبوي، دغسې ده؟ روسیه دا هدف نه لري. روسیه د امریکایانو متحد و. کله چې ما د امریکې د اعمالو په خلاف ډېر کلونه د مخه د روسیې جمهور رئیس پوټین ته دا وویل چې امریکایان په افغانستان کې ورانۍ کوي او د دې اعمال په افغانستان کې افراطیت ډېروي، تروریزم ډېروي، دهشت افغاني ډېروي، د روسیې جمهور رئیس ماته وویل چې موږ او امریکا په نورو ځای کې ډېر اختلافات سره لرو، خو په افغانستان کې سره متحد یو او ورسره په توافق کې. نن ولې روس د امریکې مخالف سو؟ پرون زما د حکومت په دوران کې امریکایانو د روسانو وسلې په خپلو پیسو رانیولې او موږ ته رالېږلې، او روسانو د امریکایانو او د ناټو کاروانو ته اجازه ورکړه چې د دوی لوجستیکي وسایل د دوی د لارې افغانستان ته راشي. څه پېښه شوه چې هغه همکار روس د امریکې سره اوس مخالف سو؟ څه پېښه شوه چې هغه همکار چین اوس شکمن دی؟ څه پېښه شوه چې ایران چې د افغانستان سره په توافق کې اوس بیره لري او اختلاف لري؟ څه خو به پېښ وي؟ د دې توضیح باید امریکا ورکړي. هم موږ ته افغانانو ته چې دا 15 کاله جنګ د تروریزم په نامه او هر کال مخ پر ډېرېدو، دا څه معنی؟ آیا دا ناکامي ده؟ که ناکامي نه ده نو څه ده؟ دسیسه ده؟ او که دسیسه ده د چا ده؟
روسیه اوس امریکان دلته غواړي زغمی شي او کنه یا لکه تاسو هغوی هم وایي چې باید امریکان وځي؟ روسیه د امریکا سره خپله معامله لري، جهاني معامله لري، روس او منطقه د افراطیت څخه ډارېږي او باید وډارېږي لکه موږ چې ډارېږو. چې دا څه پېښه ده؟ داعش د کومې خوا راغی افغانستان ته؟ چا راوست؟ داعش د امریکې په حضور کې پیدا شو. دلته داعش دوه کاله کېږي چې پیدا شوی دی او دا دومره سترې پیسې او دا امکانات څوک ورکوي؟ او د کومې لارې افغانستان ته راغله؟ چا راوست؟ ټول خلک پوهېدل چې دا ډیورنډ دا خوند راځي او امریکې ورته کتل چې راتلل او ځایونه یې نیول او خلک یې وژل او خلک د کور روس ژړل. دا ټول برحق سوالونه دي چې امید افغانستان خلک لري، ام یو منطقه لري او د دې سوالو باید جواب ورکول شي. موږ د امریکې د ملت مخالف نه یو، نه د امریکې سره د دوستۍ مخالف یو. خو دوستي دا معنا نه چې امریکا به دا حق ولري چې پر ما خپل بم وازمایي، ما د خپلو بمونو د ازمایښت ځای کې هېڅ باعزت انسان یې نه مني، هېڅ هېواد یې نه مني. زه ولې ومنم؟ افغان یې ولې ومني؟ د تاسو د راتګ دپاره چې زمینه سازي کېده او طالبانو سره تازه جګړه پیل شوه، ستاسو په یاد دي چې یو رهبر د غټو غټو بمونو غوښتنه وکړله، څنګه بیا هېڅ افغان نه مني؟ ډېر افغانان شته چې مني. د اوسې ولسمشر ته هغه وخت کې هغه رهبر تاییده وه، اوس چې ولسمشر ته دې تعید وکړي، زما د ولسمشر سره لاره جلا کړه. نور مو ولسمشر نه دی هغه؟ ما اعلان کړي چې زما نمایندګي به نه کوي. هغه رایه چې ما ورکړې وه هغه رایه مې ځینې واخیستل. څنګه امکان لري چې هغه سړی زما په نمایندګي ناست او ما رایه ورکړې ده؟ ما بیعت ورته کړی دی. د امریکایانو ازمایښتي بم پر ما ومني او ویې وایي چې و دا ما ورته ویل دي پر خپله خاوره باندې. ابدا زما دغه غوښتنه 2001 کال کې ښاغلي رباني نه وکړه؟ نه، قطعا نه استاد رباني دا خبر نه وکړه. بي بي سي سره دا کړی هېڅ وخت هغه بم د انفر فرق څه لري؟ هېڅ وخت هغه بم نه قطعا استاد رباني یو وطن دوست بچی و دغه خاورې زه پېژنم. مجاهد وطن دوست بچی و دغه خاورې استاد رباني. استاد رباني پر دې شهید شو چې دی وطن دوست و. زه په دې خبر یم. نه، وطن دوست به و. خلاص، اما ابدا استاد رباني غټ غټ بمونه نه دي غوښتي. هغه مطلب دا نه و، هغه هغه د جګړې د غاړې د سموچو د بمونه و چې عادي بمونه دي غوښتي. کې غوښتي؟ ما اورېدل نه دي. استاد رباني یو مجاهد مسلمان افغان د دې خاورې و او په همدغه شهید شو. او اشرف غني؟ اشرف غني په دغه تایید د دې بم بالا زما رئیس جمهور نه دی، زه یې نه منم. د یو افغان په توګه زه بالانه منم. که زه د یو فرد په توګه ووایم چې دغه حکومت، یعنې حکومت باید د ولس استازیتوب وکړي، که زه ووایم چې دغه حکومت دغه ولسمشر مې استازیتوب نه شي کولی، معنا دا چې زما په فکر او زما په تعریف د حکومت مشروعیت نه لري. مشروعیت نه لري؟ زه نن د یو افغان په توګه، زه دلته د یو وګړي په توګه تاته ګډ یم. ما ډاکټر صاحب اشرف غني ته رایه ورکړې ده په اول راوند کې د انتخاباتو او په دوم راوند کې، او ما حمایه کړې دي چې راسه په دې امید. تاسو حمایه کړې ده؟ سخت مې حمایه کړې ده، بالکل، چې دی به افغانستان تر هغه بهتر کړي چې ما په لاس ورکړی و. آیا افغانستان نن تر هغه بهتر دی چې ما په لاس ورکړی و؟ آیا پرون چې دا څه په مزار شریف کې پیر شو، موږ دا غواړو په دغه ارزو؟ آیا څه شه برس په داوود خان شهید په شفاخانه کې چا سر بستر کې پیر شو چې موږ ډاکټران له شهیدان سره د داعش په نام په دې ارزو؟ آیا په دې ارزو چې امریکا خپل بم پر موږ ازمایش کړي او موږ غلي پاتې شو او یا یې تایید کړو؟ نو بیا دا خاوره څه معنی؟ نو بیا افغانیت څه معنی؟ نو بیا ولې دلته ناست یو؟ حکومت مشروع دی که نه اوس تاسو ته؟ ماته نه دی، نه قطعا مشروع نه. تر دغه بم وروسته دا حکومت ماته مشروع نه دی. کافي ډېر نفوذ لري، څنګه یو نامشروع حکومت زغملی شئ؟ ملي مشر یاست؟ ما اعلان دا دي کړی دي چې نه دی مشروع ماته. څه کوي حکومت؟ د یو فرد په توګه، د یو فرد په توګه ما اعلان کړی دا حکومت تر دغه بم وروسته چې امریکایانو پر موږ استعمال کوي زما نمایندګي نه کوي. تاسو خپله وایاست چې فرد یاست، پلویان مو دا نه وایي. پلویان مو تاسو یو شاید یو مکتب ګڼي، یو لاره ګڼي. او هغه نو بیا وروسته خبر ده، هغه بیا وروسته کوي نامشروع حکومت سره پرځوي؟ نه نه، موږ ما وویل چې د جنگ لاره نه ده. پر طالب هم غږ کوم چې جنگ ونه کړي په افغانستان کې، د طالبانو پر تحریک جنگ کوم چې اورونو د خدای لري وګوري. ستاسو دا جنگ دی چې امریکا ته زمينه برابر کړې ده، دی ورانه یو زموږ څخه د ناوړې استفادې جنگ بنک. او ان شاء الله زه نن سبا کې به یو اعلامیه هم ورکړم په دې حقله په تفصیل، چې په هغه کې به پر طالبانو چې افغانان چې د دې خاورې غږ کوم
چې جنگ پنګ او پر سیمه بجاه کوم چې په افغانستان باید چې د امریکای او د سیمه د شخړو مرکز نسی بلکې د همکاری مرکز سی او سیمه د افغانستان سره لاس یو کس تر هوادار چې افغانستان د لوی جرګې او خاطه او د سولې او خاطه او د ټول افغانان د راتلو او خاطه هڅه وکړي تر څو راغونسو حزب اسلامي طالبان ټول افغانان او جرګه جوړ کړو او د افغانستان تعین د سرنوشت وکړو. زه خپله موده مخکې قطر ته تللی وم، هلته مې د طالبانو سیاسي دفتر مشر سره او ټولو غړو سره تقریبا وکتل. اکثره بحثونه دغه وسول د دفتر په پرانیست او ستاسو پر وخت دی. یو څه ما هلته واورېدل، حتی د دفتر د مشر څخه یې د دفتر نورو غړو څخه یې وایي چې کریم صاحب ډېر چانس درلودی، ولې وی نه غوښته چې سوله وکړي؟ نه، ما ډېر هڅه وکړه، ما ډېر هڅه وکړه. نو زه نه پوهېږم چې کوم داسې راز به یو عمده دلیل دا ووایي چې که کرزي صاحب موږ دا اوس وایي چې لا رسمیت نه لرو دفتر، مو دغومره کارونه مخکې تللي چې مدني فعالین راځي مو ګوري او دا کارونه مخکې ځي او څه نرمښت نه تا پیدا شوی، که کرزي صاحب زموږ دفتر منلی وای او یوازې دغه یو کار یې نه وای کړی نو اوس به ډېر مخکې تللي وو. ابدن مې نه منی. افغان وینه ډېره ارزښتناکه عادت چې سمبول دی خي نه سمبول نو هغه د افغانستان کې د دوو دولتو ایجاد و. یو افغانستان نو هغه دوه افغانستانه کېدل. تاسو ونه منئ که امریکانو؟ ما ونه منئ امریکانو. امریکانو کوشش وکړي چې دا کار وکړي. دا د امریکانو دسیسه وه چې دا دفتر په دغه نامه ایجاد شو او ما تر هغه د مخه د اوباما څخه خط اخیستی و چې دا به نه کوي. خط یې راته راکړي، ضمانت یې راته راکړي، خو عملا یې د هغه ضمانت په خلاف کار وکړي. او ما طالبانو ته هم په هغه وخت کې ویلي وو، وینا مې هم ورته کړې وه چې اورو نو وشکوئ چې داسې کار ونه کړي چې خدا ناکرده افغانستان د دوو دولتو خاوند شي. هلته کوشش دا وشو د امریکایانو دخوا او د ځینې عربو دخوا چې دوی سره ملګري وو چې افغانستان عملا د دوو دولتو خاوند شي. دا نه د طالب په ګټه وه، دلته په داخل کې د افغانانو په ګټه وه، دا د افغانستان ویش او کمزورتیا وه چې دوی غوښته او د هغه زمانې سولم او بیا به هم کېږم او بیا به هم کېږم او بیا به هم کېږم. طالب حق لري روسیې سره، چین سره، بل چا سره اړیکه ولري؟ هو، طالب یو حقیقت دی اوس. پخپله امریکایان اعلان کوي، سیاسي جریان دی، پخپله امریکایان اعلان کوي چې طالب د افغانستان پر نیمه سیمه کې حاکم دی. کله چې یو تحریک د افغانستان په نیمه سیمه حاکم وي، طبعاً چې هم افغانان هم خارجیان د هغه سره خبرې کوي. ګورئ کرزی صاحب، تاسې بیرغ نه منئ ولې اړیکې هم که دوی نیسي؟ بیا خو هم دغه معنا یې ورکړله چې بیرغ جلا معنا لري. دوه بیرغه په افغانستان کې نسي کېدای. افغانستان یو بیرغ لري، د ملي بیرغ مو دی. دو حکومت په افغانستان نسی کړی حکومت. که طالب راسی ټول افغانستان ونیسي بیا منو، خو د طالب او د طالبانو د تحریک په نامه دفتر په بل ځای کې د یو مستقل دفتر په نامه چې د افغانستان نمایندګي هغه مل وکړي او موږ یې موږ دا نه منو. یا به دی نماینده یا به زه نماینده یم. که دی نماینده سو او مشروع نماینده سو زه به ورسره همکار یم، نور ورسره همکار یم. او که زه نماینده هم په داخل کې د افغانستان یو بل څوک نماینده او په داخل یو بل تحریک نماینده او هغه بیا کوي. یعنی مطلب د یوه افغانستان دی، یو واحد مرکزی مستقل متحد د ملي اتحاد او اتفاق خاوند افغانستان. ډاکټر غیرت بهیر د ښاغلي حکمتیار زوم دی. ته یو قصه وکړه ماته چې کله دی مو په ډیرو هڅو تاسو هڅه وکړې تر څو د زندان څخه راځي، تاسو ورته د بې وسۍ اوښکې هم تویې کړې وې. بلکل بې وسه وای هغه وخت؟ بلکل ډېر بې وسه وو په شروع کې. ډېر بې وسه وو، ډېر به اوس هم بې وسه یو. په دې بې وسه یو چې موږ په خپل افغانانو ځان بې وسه کړي، په خپلو کې سره موښتلو جنګونه مو سره وکړه. یو افغان مو د بل افغان دپاره د بل چا دپاره وټکاوه. جهاد چې ختم شو د تنظیمو د جنګو څخه راشروع تر ننه پورې دا جریان لري. زما هڅه دا وه او دا ده چې دا باید ختم شي، افغانان سره راغونډ شي. په همدې دلیل مې طالب ته د ورور خطاب وکړي تر څو دا تفرقه افغاني په افغانانو چې پردو اچول دا ورکه شي او دا زمینه برابر نه شي. نو لحاظه ما طالب ته د ورور خطاب وکړي او بیا هم د ورور خطاب ورته کوم او افغان ته د ورور خطاب کوم چې راسي پر خپل ټغر پر خپله خاوره سره راټول شي
او وطن جوركي حزب اسلامي سره سره شو ممكن نكتي ورزك خغليك ماتيار مراسي غير او غير دري خبري خغليك ماتيار خبل راغي ان تافي وخدي يا دغه حکومت درایت و چې د ایراشو وسای او یا امریکانو وختل چې درایشي زکه تاسو ونه شو کړی نه دا کوشش ما په دور کې شروع وسو دا پروسس ما په دور کې شروع وسونه دا مذاکره ما په دور کې شروع وسونه او تر ډیره هڅه مخته لاړې بیا ما دور پروسی بیا د نړۍ حکومت ته هڅې دا مرغه چې ښکاری وکړي دغه هغه سي میراث دی او بالکل چې ښکاری وکړي او په خوشحالي او استایي حکمتیار صاحب په سیاسي ماحول کې سبدلون راشي واسطه اغیزمن بوي د خدای یو کی خدای یو کی خدای یو کی خدای یو کی ما په توسم ورته دغه چې اغیزمن وسیر او د سولې او د بین د افغانانو د اتحاد او اتفاق د پاره کار وکړي حکومت وایي چې یاد حکومت په لویان یا کسان چې دغه حکومت ته دی ستاسو د حکومت په تناسب باندې وایي چې اومدل سرونه نه پاکستان مو منځوي کړ اوس موږ په دغه تعامل کې نسبتا برلاسي یاست نه دا غلطه ده پاکستان منځوي نو پاکستان پر لایس سو نیمه افغانستان په لاس کې دی که طالب پاکستاني دی خو ته پاکستان نیمه افغانستان په لاس کې نن او نن پاکستان موږ متهمې په تروریزم هلته موږ پاکستان په تروریزم متهمه و هلته پاکستان منځوي نن پر لاس دی او حکومت کې لږ څه سیاسي ګډوډي راغل ده د دوستم صاحب سره نوښ معلوم نه دی احمد زیا مسول حکومت اولاړی څه فکر کوي عمده دلیل څه شي کېدی او دا به اغېز ولري د حکومت پر ثبات باندې زه د اتحاد او اتفاق طرفدار یم زه غواړم چې ټول متحد سره واوسو د بې اتفاقۍ طرفدار نه یم زه پر جنرال صاحب دوستم پر احمد زیان مسعود پر ډاکټر اشرف غني پر ډاکټر صاحب عبدالله پر ټولو ورونو راکوم چې اتحاد او اتفاق ولري او د افغانستان ساتنه وکړي او موږ به په دې ساتنه کې د هر افغان سره چې دا کوشش کوي ملګري اوسو احمد مسعود سره ورسره ترغه چلری شو تاسو اړی کني ولې ویل کی چې تاسو اړی کني ولې شاید ملاتړ وکړي نه د ټلیفون اته وکړي د ټلیفون اته وکړي او احمد مسعود افغانستان دی افغانستان احمد مسعود په پردی نه دی احمد مسعود په پردی نه دی چې خبر ورسره وکړم ضرور خبر ورسره کوم هغه د خاورې بچی دی د وستر مجاهد کورنۍ اولاد احمد مسعود افغانستان یو ستر مجاهد یو قهرمان دی خاورې زه خو زه افتخار کوم چې احمد زیا مسعود سره خبرې وکړم او بل هر افغان سره یعنی ضرورت څه دی چې دی لري شي تاسو سره اړیکه ونیسي تاسو ته کیږه تر هغه د مخې هم خبره سره کړې افغانان یو ته بل خبره سره کو پر لارې کېدو پر دې مسایلو اختلافات څه بحث نه شوی نه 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 دوه محدود لاندې پښتنې یو د سیاوري اوریدل کیږي چې پر اوسه بوختي اسي اول د کور دننه پښتنه که پر وخت وشي نو ممکن یو نیم کال بعد ټاکن ته امادګي پیل شي او بیا ټاکنې وشي د ولس مشرۍ کله چې دومره ناراضه اسي د حکومت څخه اوس نه پر کوم بدیل بوختي اسي څه پلان لري کوم بل ټیم جوړوي آندلن مهاري حکومت خبرې کیدلې د حکومت د انتخابات په فکر کې نه د خاورې د خلاصون په فکر کې يم خاور مو قتل گا سوی د افغانانو دا پرونچ سپیر سول دا کم ملت منی امریکای منی امریکا ماته اجازه را کوي زبر ارسن د امریکا کې د تروریزم د جنگ په نامه یو مرمۍ فیر کوم امریکای منی چې هر روز د په خاور کې په سوو انسانان شهیدان مړی کورونه خراب هر ورځ موږ د انساني حق خاوندان یو کني د حق مشترکه کې نه راکې امریکایان دی وزي دا ساس غوښتنه ده امریکایان باسي دا سر دغه بم رسته د امریکا مشروعیت په افغانستان کې هیڅ دی بدیل بدیل څه معنی پر دې دي زی ضرورت نه سه څه ضرورت دی په مشر کې بم چوي او ته ضرورت څه ولس مشر وایي چې غلط وایي دا جګړه مخه ولاي سو چا ضرورت جوړ کړل زه خدا وایم چې دا جګړه امریکا راته جوړ کړل کدی وځي جګړه ختمي د سیمه هوادونه او افغانان باید لا سلوج د جګړه ختم شي او پام او د امریکا باید هغه سره همکاري وکړي امریکا رښتیا دلته امن ته راغلی ده دوی باید د افغانان سره او د سیمه هوادو سره همکار شي دوی باید د افغانستان د رقابتو زاینه کې خپل دوی باید د افغانستان د خپل ازمرشتون زاینه کې افغانستان باید د پروډوټو په شول انجلې افغانستان نس کوج د نن د امریکا د مفادات د پارت شورن کی پرند پاکستان د مفادات د پارت شورن کی ابروز د شوروی د مفادات د پارت شورن کی امریکا دل تراغ چ مشتاش خلاص وو
موږ هر کله یو کی موږ لاس ور سره ورکی چې دوی به موږ خلاص کړي اوس امریکا بیرته راولاړ شوی دی او موږ ته دا وایي چې زه به دلته خپل رقابتونه کوم پاکستان به ماته وایي چې ته د هند سره رابطه مه کوه زه به د هند سره رابطه نه کوم امریکا به نن د روسیې سره همکاري او که سبا همکار و د امریکا به ماته وایي چې د روس سره رابطه قطع کړه زه به دا نه کوم سبا به چین راته وایي چې د دې سره رابطه مه کوه زه به نه کوم سبا به ایران راته وایي چې د بل سره رابطه مه کوه زه به نه کوم سبا به ترکیه راته وایي چې د دې سره دا ژوند څه زموږ هدا اقل دی افغان په توګه تضمین کوي سي چې امریکایانو وتلو سره به دا جګړه ختمیږي نه کامه بسي زیاته بنه سي افغانان باید چې سرکشینی او ټول هغه زمینه سازي چې موږ بن حیث یو ملت کولای سي هغه زمینه سازي وکړي دا جګړه ونه سي دا پردي چې جګړه کوي دا زموږ په لاس کې کوي که موږ سرکشینو او اتحاد او اتفاق سره وکړو دا جګړه بیا نه کیږي په همدغه دلیل هم دا پردي په افغانستان کې زموږ اتحاد او اتفاق نه غواړي او ورته پرېږدي مونه دا که هر څوک دی که دا امریکا دی که دا پاکستان دی که دا بل پردی دی چې څوک په افغانستان کې شوم مرام لري هغه د افغانستان اتحاد او اتفاق نه غواړي موږ باید دا اتحاد او اتفاق ولرو ځینې تحلیلونه دا دي چې ساس اظهارات ته په کتو یا د تاسو تمایل روسیې ته زیات شوی دی یا د روسیې تمایل تاسو ته زیات شوی نه زما تمایل روسیې ته زیات شوی دی نه د روسیې تمایل ما ته زیات شوی دی موږ یو مستقل مملکت کې نه یو که ما وویل چې طالب وروره امریکا اتهام کوي چې دا طالب شو که ما وویل چې جنګ مه کوه بندیان خوشي کړه وایي دا طالب دی که ما وویل چې په منطقه کې باید امن وي د افغانستان سره دولتونه همکار وي وایي دا روسیه ده که ما وویل چې په افغانستان کې جرګه راسي وایي دا ایران دی که ما وویل چې په افغانستان کې د امن وي وایي دا ترقي نه غواړي ضمانت راکړه دغه دلیل دی دغه اتهامات چې ښیي چې دلته یو دسیسه روانه ده چې د افغانانو ذهنونه همیشه د شک سره مخ روسۍ پوښتنه داسې وایم چې بیا مو پیغام هم ورسره ووایاست ښه که تاسې ځان ته فرد وایاست او یا ستاسو پلویان وایي چې دا یو حرکت دی هر څه چې هر تعریف چې ورکوئ یا دغه ولسمشر تاسو ملي مشر وایي مطمئنه سئ چې خپل هدف ته به ورسیږئ امریکایان به وباسئ یا د دغه ظلمونو دغه جګړې مخنیوی دا یو حرکت دی د افغانستان د خلاصون او دې حرکت ته زه ادامه ورکوم د امریکې سره هېڅ اختلاف نه لرم د ولس سره هېڅ اختلاف نه لرم زه د خپل کور افغانستان با عزت غواړم اباده غواړم او دا وینا ما د افغانستان ولس ته خپلو خلکو ته د افغانستان خلکو ته عزیزانو ته وروڼو ته څلور کاله دمخه په امنیتي جرګه کې وکړه چې اورونو امریکې ته پیغام ورکوي تر هغو چې د امن د سولې ضمانت یې نوی کړي دا مې هلته درته هغه هلته مې یو تور دی وایي چې نن چې کرزی صاحب جرګه غواړي خو د جرګې د پرېکړو د الزامیت رنګ خو د هغوی له منځه یوړ جرګې ورته ویل چې امضا یې کړه دوی امضا نه کړ نو نن څنګه ووایي چې جرګه د راشي په الزامیت ما خو جرګې ته خپل نظر ووایه چې زه دغه وینم هماغسې وسولم ومو نه کړ امضا مو نه کړ ډېر مې ښه وکړه چې نه مې وکړه لوی جرګې سره تقابل کړه ډېر مې ښه نه ما خپل ملي ضمیر جرګې ته ووایه جرګې هم دا نه غوښته دا شی چې ترتیب شو دا چې دوی امضا کړل بېل ده جرګې نظر عین زما نظر آیا تر جرګې وروسته آیا تر قرارداد وروسته افغانستان امن شو که نه امن شو څنګه ده نه امن شو ښه خلاص ده خبر بس دې قرارداد موږ ته فایده ونه کړه غني صاحب داړي او نه یوازې چې دا فایده یې راته ونه کړه بلکې تر امریکې د ازمایښت ځای هم سوله درځه چې بلاس ډېر خبرې فقط ولسمشر غنی خود لیدلو کوشش در سره نه دی کړی د اړیکو د سدور ستر دغه اظهارات مو چې تاسو ول دی مؤسسه نه دی نه نه د اتبر صاحب د سنجي صاحب سن کدل دی افغانان جو سره ګورو بولی به سره ګورو خو تر هغه ورځې پورې چې د دغه جواب را نه کیږي د امریکا د بم تایید وسو ز هم دغه درځي او د امریکا په باب هم دغه درځي چې پر ما دی بم ازمایښت کی باراج زپا پالا خاور کې نه پښت ډېر مننه کور ودان د افغانستان په خانه ولس مشر خاغلی احمد کردې تاسو خانه نه مننه کور ودان په خاور کې شاور ځوان شاور ځوان تکړه ځوان شاور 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 افرین قدر مل دن کو زنګړ مرکم دوره په دې رچې تاسو پام وړ ګرځې درې تر بیا مو پاکه عمل